سومالیا. د پلازمینې مګدیشو په یو مارکیټ کې د موټر بم په یوې چاودنه کې لږ تر لږه 10 تنه وژل شوي او لسګونه نور ټپیان شول. جنوبي سودان د جګړه ځپلې جنوبي سودان ځینې سیمې په رسمي توګه وچکالۍ ځپلې اعلان شوې او د هیواد شاوخوا نیم نفوس به د جولای تر میاشتې د لومړنیو خوراکي توکو له کموالي سره مخامخ شي. بلجیم د امریکا د جمهور رئیس مرستیال مایک پینس په بروکسل کې اروپایي اتحادیې ته د ټینګې همکارۍ ډاډ ورکړ، خو د ښار په سړکونو سلګونو کسانو د ټرمپ پر خلاف لاریون وکړ. نیوزیلاند د استیناف محکمې د ابتدایي محکمې حکم تایید کړ چې کیم ډاټ کام امریکا ته وسپاري. پر کیم باندې په امریکا کې د انټرنیټي غلا دعوا شوې ده. او امریکا د فلوریدا ایالت د کینیدی فضایي مرکز د فالکن 9 په نامه یو فضایي راکټ فضا ته وتوغول شو.